امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه یو ځل په سفر باندې روانو نو ماسخوتن شو سوچ یې وکړو چې په دې جومات کې به مونځ هم وکم او بیا به شپه هم وکم چې هلته یې مونځ وکړو نو چونکې د هغه ځای کسانو ونه پیژندو او د په خپله هم د عاجزۍ او انکسارۍ د وجې نه خپل تعارف ونه کړو نو کلیوالو اجازت ورنه کړو چې دلته د شپې اجازت نشته دی. د سوچ وکړو چې راشه د دې ځای نه به بهر د دې جومات د ګیټ کې شپه وکم. هلته چې لاړو نو هم چا اجازت ورنه کړو، ورته یې ویل چې دلته هم اجازت نشته دی. دا قصه او تماشا دا یو نانبایي ولیدله تنور والا، نو هغه د ځان سره روان کو چې راځه زما سره به لاړ شو شپه به هلته کې وکړو. ځان سره روان کړی دی. امام صاحب رحمت الله علیه ورته ګوري چې دا سړی په لاره باندې مستقل او مسلسل استغفار کوي. چې کله کور ته لاړو هلته ورله اوړه اغږي نو بیا هم استغفار کوي، چې کانه وله تیاری بیا هم استغفار کوي. په هر حالت کې مسلسل لګیا دی، د کانې تیارولو په وخت کې استغفار کوي ټولو. امام صاحب رحمت الله علیه دې تپوس کوي چې دا راته ووایه چې د دې استغفار تا ته څه ثمرات میلاویږي او که نه میلاویږي. هغه ورته فرمایي نانبایي ورته وایي چې اوجي ما چې کله هم د الله رب العزت نه د دې استغفار په برکت څه غوښتلي دي نو الله زه نه یم محروم کړی، خامخا یې د هغې ثمره راکړې ده. البته یو خواهش ضرور شته دی چې هغه زه غواړم چې د دې وخت د امام احمد بن حنبل سره زما ملاقات وشي. امام صاحب رحمت الله علیه ورته فرمایي چې الله رب العزت یوازې ستا دعا قبول کړې نه ده بلکې اوس یې اورېدلې هم ده، او هغه امام احمد بن حنبل د جومات د دروازې نه ستا کور ته راوستو، ستا مخې ته یې دا دی ودرولی دی. نو د استغفار ډېر زیات ثمرات دي، ډېر زیات نتایج دي. راځئ چې په هر وخت کې استغفار کوو.